Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Previous lecture the NMR Spectroscopy حواله سره. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دا به هم د NMR Spectroscopy چې کوم زموږ سره ډیټیل دا به هم په ډیټیل باندې ډسکس کوو دا ټاپکونه چې کوم دي دا هم د NMR Spectroscopy سره ریلیټډ دي. په دې کې به موږ بحث کوو کیمیکل شیفت. د دې نه بعد به بیا موږ ایکویلنت پروټون وایو نان ایکویلنت پروټون باندې به بحث کوو. دغه نه بعد به یو شارټ ویډیو مو په شیلډډ پروټون او په ان شیلډډ یا ډي شیلډډ پروټون باندې هم بحث کوو. اول کیمیکل شیفت وایو. کیمیکل شیفت څه ته وایي د دې ډیفینیشن کوم. Chemical shift, the separation of absorption position of a particular proton from the absorption of the reference standard. د دې ډیفینیشن مقصد سره د ډیفینیشن مقصد دا دی چې کله زمون سره یو کمپاوند وي د دې کمپاوند نامنګ چې کوم ریډیو فریکوئنسي چې کوم ریز دي هغه دې موږ پاس کوو چې دغه بریز ته موږ کله پاس کوو نو دې بس چل کوي دا کمپاوند چې کوم دی دا به موږ له یو ګراف راکوي دا به موږ له یو پیک راکوي خو دا پیک به موږ کنسیډر کوو د یو سټینډرډ سره که فرض کا زمون سره یو سټینډرډ دی موږ یو سټینډرډ اغسته دی موږ یو ریفرنس اغسته دی ریفرنس مقصد دلته دا دی چې موږ یو سټینډرډ به موږ په دې کې اخلو د دغه سټینډرډ او که فرض کا د دې دوه په منځ کې پیک چې کوم دی کوم ډیفرنس راغی دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ کیمیکل شیفت وایو څه به ورته موږ وایو کیمیکل شیفت ورته موږ وایو یعنی د ډیفرنس بټوین د چا په ترمنځ چې زموږ سره کوم موږ ریفرنس کوم سټینډرډ اغسته دی او چې کوم سامپل دغه موږ ججمنټ کوو د دې دوه په منځ کې چې کوم ډیفرنس راغی دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ کیمیکل شیفت وایو دا خبره یاد ساتئ خو په دې NMR کې موږ سټینډرډ موږ څو اغسته دلته ورکړی دی چې ټیټرا میتایلین سایلین زموږ سره چې کوم ټیټرا میتایل دی میتایلین نه میتایل سایلین دی CH3 دی CH3 ته موږ میتایل وایو سایلین دا شارټکټ TMS موږ په دې باندې ظاهرو او د دې فارموله د CH3 هول 4 SI مین سیلیکان چې کله سیلیکان ته څه اړی شي سلور څوک اړی شي CH3 اړی شي دیتا ټیټرا میتایل سایلین ویل کی دا موږ سټینډرډ یوز کړی دا موږ څه یوز کړی دا موږ سټینډرډ یوز کړی د دې سټینډرډ سره چې موږ د بل چا کمپیریزن کوو د بل کمپاوند کمپیریزن کوو نو د دې دوه په منځ کې چې کوم پیک ډیفرنس راغی دی د موږ کیمیکل شیفت وایو دا موږ سټینډرډ ولې اخلو دا ټیټرا میتایلین سایلین موږ سټینډرډ ولې اخلو یو څه خبرې یاد ساتئ اونلی نمبر پوینټ دا نه که فرض کا کیمیکل انوایرنمنت موږ وګورو د چا د TMS د دې کیمیکل انوایرنمنت موږ وګورو دا کاربن چې کوم دی دلته 3 هایدروجن اټیچ دي دا کاربن چې کوم دی د تم 3 هایدروجن اټیچ دي دا کاربن چې کوم دی د تم 3 هایدروجن اټیچ دي دا کاربن چې کوم دی د تم 3 هایدروجن اټیچ دي مقصد دا دی چې بده کې سو پروټون دي پدې کې 12 پروټون دي پروټون چاته ویل کی د هایدروجن ته ویل کی دا په مایند کې کېدو ټول پکې پروټون دي خدا پروټون هر دریوانه چې کوم پروټون دي دا کاربن ته اټیچ او هر کاربن چې کوم نه دا چاته اټیچ دا سیلیکان ته اټیچ نه نو کیمیکل انوایرنمنت د دې ټولو د دې 12 پروټون چې کوم دي دا سیم دي ځکه موږ دا سټینډرډ یوز کوو او 12 پروټون هم پکې سی وایي او بل امپورټنت خبره ده نه چې کله زمون سره پروټون زمون سره سیم وي د دې کیمیکل انوایرنمنت سیم وي دا به موږ له سیم پیک راکړي نو دا به موږ له سره کوي دا به موږ له سنگل پیک راکړي دا موږ له سره کوي دا به موږ له سنگل پیک راکړي دا سنگل پیک ولې موږ له راکړي ځکه موږ له سنگل پیک راکړي چې د دې کیمیکل انوایرنمنت چې کوم دی دا سیم دی ځکه موږ څه اخلو TMS موږ سټینډرډ یوز کوو خو کیمیکل شیفت دا خبره یاد ساتئ دا به موږ ایکسپریس کوو یو څو پوینټونه پکې یاد ساتئ دا به موږ ایکسپریس کوو دا به موږ شو کوو په څه کې په هرټز کې ما تاسو ویلو چې دې لپاره خپل ریډیو فریکوئنسي ولا د 60 نو واخله د 500 هرټز پورې د دې فریکوئنسي وا یا د دې لپاره موږ سمالر یونټ یوز کوو څه یوز از ډیل زموږ چې کوم ډیلټا دا نو ډیلټا موږ هم د دې لپاره یو سمالر یونټ دا موږ څه کوو دا موږ یوز کوو دا خبره یاد ساتئ بل پکې دا پوینټ هم یاد ساتئ چې ډیلټا چې کوم ویلیو دا د دې چې کوم رینج دی دا به 0 نو اخلي د 100 پورې وي د 0 نه واخله د 12 پورې به وي د 0 نه به واخله د 100 پورې به وي د 12 پورې فار ایگزامپل یو سکیل دی په هغه سکیل کې فار ایگزامپل موږ دغه اغستې دي د 0 نه واخله د 12 پورې موږ ډیجټ اغستې دي په پازیټیو کې موږ اغستې دي په نیګیټیو کې موږ اغستې دي که فرض کا 0 ویلو راغله نو دا 0 ویلو به چا وي
دا زیرو ویلو به ټي ام اس وي او که فرض کړه زیرو نه اخوا یو کمپاوند دی دغه موږ پروټان ججمنټ کوو چې آیا زموږ سره په دې کې کم ټایپ اف پروټان دي نو د زیرو نه چې کله ویلو راغله د دې دوه په منځ کې اخوا راغله کم پیک راغی د دوه په منځ کې که نیگیټیو دی که پازیټیو دی د دې دوه په منځ کې چې کم ډیفرنس دی دا موږ کیمیکل شیفت وایو دا خبره یاست ها دلته را زیرو څوک ریپرزینټ کوي ما تاسو دا خبره وکړه چې دا زیرو به ریپرزینټ کوي سټانډرډ دا سټانډرډ زموږ سره څوک دی دا زموږ سره ټي ام اس دی ټي ام اس زموږ سره څوک دی ټي ام اس ټیټرا میثایل سایلین دا فارمولا دا سټرکچر فارمولا دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو د دې لپاره یو بل یونټ هم یوز کیږي څه یوز کیږي ټا دا موږ ریپرزینټ کوو په دې باندې دا هم د دې لپاره د چا لپاره د کیمیکل شیفت لپاره دا یوز کیږي او د دې نه علاوه هټ کر نور هم یوز کیږي السو یوز پی پی ایم هم یوز کیږي دا زموږ سره څه دا زموږ سره کیمیکل شیفت شارټ ډیفینیشن کیمیکل شیفت څه ته ویل کیږي او دا به موږ په څه باندې ریپرزینټ کوو نو دا یو څو خبرې د ځان سره یا ستې د په شرط کې کې ډیر زیات امپورټنت دی د سکرین شاټ اغستې شي زه هغه طرف ته زم نو دا سایډ به بیا صحیح نه ښکاري ها د دې نه بعد موږ ایکویلنت پروټان باندې بحث کوو او نن ایکویلنت پروټان باندې بیا به موږ په یو کمپاوند کې ایکویلنت پروټان او نان ایکویلنت پروټان څنګه پیژنو ډیر امپورټنت دی د چا لپاره د ام سی کیوز لپاره دا چې کوم ټاپک دی دا ډیر انتهایی امپورټنت دی اول کیمیکل شیفت ډیفینیشن کوو د ایکویلنت پروټان ډیفینیشن کو ایکویلنت پروټان موږ څه دا وایو د پروټان چا طرف ته اشاره ده ما تاسو ته ویل چې هایدروجن طرف ته اشاره هیوینګ د سیم کیمیکل انوایرنمنت هغه پروټان چې هغه کیمیکل انوایرنمنت سیم ولکه فور ایگزامپل موږ چې دا ایگزامپل هغه سره دس ټایپ اف پروټان له موږ سره ورکو ها equivalent proton دلته څو پروټان دي 12 پروټان دي او د 12 پروټانو کیمیکل انوایرنمنت سیم دی نو دې ته موږ equivalent proton وایو امپورټنت خبره یا ساتئ equivalent proton چې کوم دی هغه به موږ په سیم سیمبل باندې ریپرزینټ کوو لکه فار ایگزامپل که فرض کا موږ ریپرزینټ کوو په A باندې نو موږ په ټول ریپرزینټ کوو په A باندې که فرض کا موږ ریپرزینټ کوو په B باندې موږ په ټول ریپرزینټ کوو په B باندې نو که اولنې پروټان موږ بوله A نمبر کو B and C داسې نوم بولر کو او که فرض کا ډیفرنٹ وو نو بیا به موږ ډیفرنٹ سیمبل یوز کوو لکه فار ایگزامپل یو پروټانو د هغه کیمیکل انوایرنمنت یو شانتي نو هغه به موږ ته A ریپرزینټ کوو اوس کدا جدا و دي دوه په خپل منځ کې یو ډیفرنس وو نو بیا به موږ په D باندې په B باندې ریپرزینټ کوو په C باندې ریپرزینټ کوو and so on چې یو شانتي په یو شان سیمبل به ریپرزینټ چې پروټان ډیفرنٹ وو نو بیا به په ډیفرنٹ سیمبل باندې موږ څه کوو ریپرزینټ کوو دیم نمبر زموږ سره دی نان ایکویلنت پروټان نان ایکویلنت پروټان به موږ څه ته وایو پروټان هیوینګ ډیفرنٹ کیمیکل انوایرنمنت هغه پروټان چې د کومو پروټانو انوایرنمنت کیمیکل چې کوم انوایرنمنت هغه ډیفرنٹ او په ایگزامپل سره زه تاسو په حکومت تاسو په خپل پته ولګي نو دې ته موږ څه وایو نان ایکویلنت پروټان وایي چې کله کیمیکل انوایرنمنت ډیفرنٹ having different chemical shift value د دې chemical shift value بم different وي ځکه چې پروټان different وو نو زمون سره به different فیک راځي نو chemical shift value چې کوم دا به different که پرس کا پروټان یو شان دی وو نو پیک به بیا یو راځي فور ایگزامپل ما غسته د بنزین فارمولا سره C6H6 ګورو چې دا equivalent پروټان دی کنا not equivalent پروټان دی نو بنزین تاسو ته پته نه چې دا زموږ سره یو ایرومیټیک کمپاوند دی او هر یو کاربن باندې څوک موجود دی په هر یو کاربن باندې کاربن موجود دی څوک موجود دی کاربن موجود دی او هر یو کاربن ته څوک اټیچ دی هایدروجن اټیچ دی نو ګوري هر یو کاربن چې کوم دی دا زموږ سره CH2 دغه چې کوم دی هر یو کاربن دا زموږ سره sp2 دی مقصد دا دی چې کاربن د دې کیمیکل انوایرنمنت زموږ سره یو شان دی اوس هر یو کاربن ته څه اټیچ هایدروجن اټیچ نو د دې هایدروجن په دې کې څو هایدروجن دی په دې کې څو پروټان دي په دې کې 6 پروټان دي څو پکې پروټان دي 6 پکې پروټان دي خو د دې ټولو کیمیکل انوایرنمنت چې کوم دی یو شان دی ځکه چې هر یو هایدروجن سیم sp2 ته اټیچ سیم کاربن ته اټیچ لکه مقصد دا دی د دې چې کوم هایبریډایزیشن دی هغه یو شان دلته ډبل بانډ ټولو کې ډبل بانډ دی ماین کړه خبره نو دې کیمیکل انوایرنمنت یو شان دی نو پروټان 60 خو پیک به سنگل ورګي نو دا پس کې راځي د ایکویلنت پروټان کې راځي دا ایکویلنت پروټان یو ایگزامپل لیبل ایگزامپل اخلم زموږ سره TMS ته TMS مقصد د ټیټرا میثایل سایلین TMS ته ټیک شو ها دا یو ایگزامپل ما واغسو که فرض کوم وګورو دا CH3 دی دام CH3 دام CH3 دام CH3 دلته دا پروټان کاربن ته اټیچ 3 پروټان دي دلته 3 پروټان دي کاربن ته اټیچ دلته 3 پروټان دي کاربن ته اټیچ دي دلته 3 پروټان دي کاربن ته اټیچ نو ټوټل پروټان زموږ سره په دې کې سوري په دې کې زموږ سره ټوټل پروټانز چې کله راځي
نو دا زموږ سره 12 پروټانز دي. سو پروټان دي 12 پروټان او درې واړه هر 12 پروټان کاربن ته اټیچ او فردر کاربن اټیچ شي چاته سیلیکان ته. نو دې هم کیمیکل انوایرنمنت چې کوم دی د 12 پروټانو دا یو شان دی نو د دې لپاره به هم موږ سنگل پیک اخلو. د دې لپاره به ډیفرنٹ پیک نشي موږ اخیستی ځکه چې د پروټان کیمیکل انوایرنمنت کله یو شانتي وي نو پیک به سنگل ورکوي او دا په کوم دغه کې راځي پروټانو کې راځي دا په ایکویلنٹ پروټانو کې راځي. دا خبره یاد ساتئ. پوینټ نمبر 3 ایگزامپل نمبر 3 دا ایکسپلین کوم. زموږ سره ایتانول دی یا دی ایتانول ته ایتایل الکوهول وایي او د دې سټرکچر داسې CH3CH2OH دا زموږ سره سره د دې فارمولا ده. ټیک شو. ها اوس د دې موږ سټرکچر وګورو. د اولنې چې کوم دی CH3 دی دې ته سو پروټان دي 3 پروټان دي. ها دویم زموږ سره سره CH2 دی دې کې 2 پروټان دي او بل زموږ سره OH دی په دې کې 100 پروټان دي. په دې کې زموږ سره دا خبره یا ساتي په دې کې زموږ سره یو پروټان دی. نو ګوري د دې دوه چې کوم پروټان موږ وګورو نو د دې نیچر سیم دی چې نیچر سیم دی نو دا درېونه به موږ په یو شان سیمبل باندې ریپرزینټ کوو. لکه دلته چې د دې نیچر سیم دی نو دا موږ ټول په A ریپرزینټ کولی شو دا ټول په A ریپرزینټ کولی شو دا ټول په A او دا ټول په A. نو د دې کیمیکل انوایرنمنت سیم دی ځکه خو پیک سنگل ورک دغه شان د دې درېونو پروټانو زموږ سره سره نیچر سیم دی کیمیکل انوایرنمنت سیم دی نو دله به موږ A نوم ورکوو. ټیک شو. ها اوس که فار ایگزامپل موږ دا وګورو د دې پروټانو د دې دوانو نه نیچر لږ جدا دی نو دله به موږ B نوم ورکوو. څه نوم به ورکوو؟ موږ به B نوم ورکوو. او دا زموږ سره سره دا زموږ سره یو بل پروټان دی چې دا سره دا زموږ وري دا کاربن چې کوم دی اټیچ دی فردر کاربن ته او اټیچ دی اکسیجن ته نو د دې پروټانو چې کوم کیمیکل انوایرنمنت دی دا جدا دی نو ځکه دله موږ بل B نوم ورکوو. ډیفرنٹ دی په خپل منځ کې یو شان دی. او البته اوس که تاسو وایئ چې دا خو یو شان هایدروجن دی نه دا به موږ ګورو چې دا اټیچ کم اټم دی دې ته به موږ لږ سوچ کوو. ټیک شو. ها اوس که فرض که دا پروټان موږ وګورو دا پروټان اټیچ دی اکسیجن دا نو د هم کیمیکل انوایرنمنت زموږ سره سره بدل دی نو دله به موږ C نوم ورکوو. اوس که فرض که موږ وګورو په دې کې خو پروټان زموږ سره 1 2 3 4 5 6 دي 6 پروټان دي. سو پروټان دي پکې 6 پروټان دي یعنی پروټان زموږ سره په دې کې 6 موجود دي خو آیا زموږ سره پیک چې کم دی دا به سیم ورکوي؟ نه د دې دا به یو پیک ورکوي دا به جدا پیک ورکوي او دا به جدا پیک ورکوي. مقصد دا دی چې دا پروټان چې کم دي دا به موږ له 3 پیک راکوي. سو پیک به موږ له راکوي 3 پیک به راکوي. نو دا په نان ایکویلنٹ پروټان کې راځي. په څه کې راځي؟ نان ایکویلنٹ پروټان. نان ایکویلنٹ پروټان هغه پروټان ته ویل کېږي چې د دې کیمیکل انوایرنمنت د یو بل نه مختلف وي. نو ګورئ دا 6 پروټان دي د دې کیمیکل انوایرنمنت یو شان دی د دې دوه په خپل منځ کې یو شان دی خو د دې نه جدا دی. بیا د دې پروټان چې کوم کیمیکل انوایرنمنت نه د دې دوه نه د سره د دې نه جدا دی. دا خبره یې اصل. بل زموږ سره ناس نمبر ایگزامپل زموږ سره سره 2 کلوروپروپین. 2 کلوروپروپین موږ څه ته وایو چې درې پکې کاربن وي او په میډ پوزیشن باندې وته څوک اټیچ وي په میډ پوزیشن وته اټیچ وي کلورین اټیچ وي نو دې ته 2 کلوروپروپین ویل کېږي. ها د دې سټرکچر داسې دی. اوس که فرض که موږ وګورو دا چې کوم کاربن دی دې کاربن ته 3 پروټان اټیچ بیا دا چې کوم کاربن دی دې کاربن ته 3 پروټان اټیچ دي. د دې دوه چې کوم انوایرنمنت وګورو کیمیکل انوایرنمنت نو د دې دوه کیمیکل انوایرنمنت زموږ سره سره سیم دی. ټیک شو. خو که فرض کا د دې پروټان من کیمیکل انوایرنمنت موږ وګورو دا کاربن ته اټیچ او کاربن فردر کلورین ته اټیچ دی نو د دې کیمیکل انوایرنمنت جدا دی نو دله به موږ څه ورکو دله به موږ یو جدا نوم ورکو. نو فرض که موږ وګورو دلته 3 دا دي او 3 دا شپږ او دلته زموږ سره پروټان سوري دلته زموږ سره پروټان چې کوم دي دا زموږ سره دغه دي 7 دي سوري 3 3 او 7 دا زموږ سره 7 پروټان دي. سو پروټان دي 7 پروټان دي. خو د دې او د دې چې کوم پیک ته د دې پیک او د دې چې کوم پیک دی د دې کیمیکل انوایرنمنت یو شان دی نو دا به یو پیک ورکوي. بیا د دې چې کوم کیمیکل انوایرنمنت نه نو دا بل شان دی دا بل پیک ورکوي. نو دا کمپاوند چې کوم دی دا به ټوټل دا به سو پیک ورکوي دا به ټوټل 2 پیک ورکوي. نو چې زموږ سره یو کمپاوند وي پای کې ډیفرنٹ پروټان وي او هغه پیک ډیفرنٹ ورکوي نو دا به موږ په نان ایکویلنٹ پروټان کې حسابو. 2 ټایپ اف پروټان دي یو ته موږ سو وایو ایکویلنٹ بل ته موږ نان ایکویلنٹ. او د دې نه بعد بیا موږ څه شیلډډ پروټان باندې بحث کوو او ان شیلډډ پروټان یا ډي شیلډډ پروټان باندې بحث کوو. د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ.